ویلرنا تعلیمی مرکز کې تاسو له خوشخبری لرم که څوک هم غواړي چې په یو ایکس وای کې امازون کې ډیجیټل مارکیټینګ کې فرنٹ اینڈ کې بیک اینڈ کې انګلیسی کې هر یو بښون چې موږ لرو په سکرین کې تخکاری زده کړو کې او په دې رمضان مبارک میاش کې داخلو کې او تر اخره اپری پورې هم څوک داخلو کې نو موږ بدل کې وتا دو توفی لرو اوله توفه 15% ډیسکاونټ درکو تاسو ته په دې مبارک میاش کې که څوک آنلاین هم درس وایي اگر هم کولی شي چې رمضان سلیریش کوډ ولیکي په چیک اوټ کې او 15% ډیسکاونټ واخلي راځي دویم توفه تخکار کوم دویم توفه تاسو د پامیر نوې جدید موټسکل دی که څوک هم په ویلرنا تعلیم مرکز کې داخله واخلي او زمونږ یو پروګرامونه کې ځان داخل کی ان شاء الله 15 ډیسکاونټ او په قرقشي کې به نومه شول کیږي چې کولی شي ته دې موټسکل سره یو ځای بیرون لاړ شي دا ټول تا د پاره په خدمت کې دي فقط دا د چې تراشل ته درس و ان شاء الله همدا اوس راشه ادرس ته په سکرین کې ښکاری موږ په ویلرنا کې الحمدلله بهترین ټکنالوژي او بزنس درسونه ورکو غواړو ته پکې برخه واخلي او د خپل ژوند بدون لپاره اولین قدم کې دی او څنګه سره ډیسکاونټ او موټسکل هم واخلي زما په نظر ښه ډیل دی دا ډیل ته لاس کړئ ان شاء الله.